درمنو سلامونه می واخلی منګ په سواد کیو امین مشال استری کوي او د دې تر څنګه فواد جان په دې ساده پټي په دغه ساده کې ځاندان غخته دي تنویر په کول په سر ولاړ دی د حسن د خلا د انتها په شان نه دی د درد په شان دی خو د دوا په شان نه دی چې نای درته وي دغه خولي جو بیا نه دی د دغه خولي خاګورې د خا په شان نه دی یو بل ځوان چې د زرک په نوم باندې پیژندې شي گیتار په غیګا سندره وای زرک جان Ah.
چتر منزه فاصله نمه لامو چه زڑگی تارا نزده نمه لامو چتر منزه فاصله نمه لامو چتر منزه فاصله نمه Entonces, wow.